بسم الله الرحمن الرحیم. گران و محترم و زکون که اولیدون که سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدای که تاسو ټول روغ او جوړ سیگی دا دی یو ځل بیا زه بشیر احمد ستانک زی د متلاقی هندارو تر عنوان لاندې تاسو ته موضوع در وړاندې کوم. خدای که چې دغه موضوع نه تاسو ښه ګټه پورته کړئ او پی پوه شئ. ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو مخکنی درس کې د مستوی هندارې همداسې د نور غبرګون هم څه شی وکړو مطالعه کړل. د نور غبرګون هم ویلې کله چې نور وړانګې یو ګیډۍ په یو سطحه باندې یو په اجسامو باندې ولګي، یو مقدار د جسمو په واسطه جسمونو په واسطه باندې جذب باقي مانده یې بیرته تک کوي، چې کله باقي مانده یې د موږ سترګو ته رارسیږي، دغه عملیې ته یا دغه حالت ته د څه شی نور غبرګون او انعکاس په نامو سره څه شی وکړو موږ یادوو. د نور غبرګون ګرانو زده کوونکو په دوو برخو باندې و، یا منظم غبرګون او بل شی غیر منظم، چې دا هم موږ تاسو له دننه یادونه کوم. او بل زده کوونکو، موږ تاسو مستوي هندارې مو څه شی کړل تعریف کړل. هر هغه ثقلي سطحه چې نور په منظمه توګه څه شی کې انعکاس کې یا غبرګون ورکړي، هغه ته ثقلي سطحه موږ څه ویلې مستوي هنداره ویلو. وبخښي ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو په تیر درس کې د مستوی هندارو هغه ځانګړتیاوې څه شی که مستوی هندارو کې کله یو تصویر تشکیلیږي د هغې ځانګړتیاوې موږ تاسو څه شی کړل په تخته کې مو ولیکو، له هغې نه هم یادونه وکړو. خو د وخت کموالی له امله موږ نشو کولی چې هغه تجربه څه شی وکړو سرته رسو. نو ګرانو زده کوونکو، راځو د هغې تجربې ته راځو. هغه تجربه اوس عملا څه شی کوو؟ عملا سرته رسو. او هغه خاصیتونه چې موږ په تیر درس کې له هغې نه یادونه کړو هغلته دلته چې کو په عملی توګه یینو. د دې تجربې لپاره ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو له یو بیکر د اوبو، یو شیشه مستوي ښیښه، یو شمع او پایه که چیرې په لابراتوار کې تاسو په مکتب کې ولرئ کوای سئ له هغې نه استفاده وکړئ، او که نه یې کوای سئ د میز په سر باندې څه شی وکړئ، په اسانۍ توګه دا تجربه سرته ورسوئ. نو ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو په لومړۍ که دا ویلی چې د دغه تصویر څه شی ده؟ مجازي ده. نو ګرانو زده کوونکو، که تاسو دننه له آینې نه تاسو وګورئ، که چیرې تاسو دننه له آینې څخه وګورئ، نو د شمې تصویر به تاسو چیرته به ووینئ؟ تاسو به د شمې تصویر دننه په بیکر کې به ووینئ. دننه چیرته؟ په بیکر کې به ووینئ. ښه ګرانو زده کوونکو، دلته موږ یو شمع روښانه کړه د شیشې مقابل کې، او تصویر یې ګورو چې تصویر چیرته ښیي. نو کله چې له دغه ساحې نه موږ وګورو د شیشې منځه، د شمې تصویر به موږ چیرته وینو؟ د روښانه شمې تصویر به دننه په بیکر کې به وینو. حال دا چې په بیکر کې هیڅ شی هم نشته دی. نو موږ دغه حالت موږ او تاسو مجازي تصویر وایو، ځکه هلته څه شی وجود نه لري. او موږ او تاسو د شیشې له منځه څه شی کوو؟ د شیشې له منځه د شمې روښنایي وینو، ځکه بیکر په منځ کې هیڅ شی تاسې نه یي. موږ تاسې له شیشې نه اپل، او که چیرې بیکر منځ وګورو، بیکر منځ څه شی ده؟ خالي ده. خو کله چې د شیشې له منځه وینو، نو د جسم یا د روښانه شمې روښنایي مو موږ به څه شی وکړو؟ په بیکر په منځ کې. دغه حالت موږ تاسې څه ویل سو؟ مجازي تصویر. دوهم خاصیت دا و ګرانو زده کوونکو، چې د جسم فاصله د هندارې نه، د جسم فاصله د هندارې څخه چې دا تقریبا 25 سانتی متره ده، همدارنګه د تصویر فاصله د جسم څخه چې شي د جسم سره مساوي ده، دا هم 25 سانتی ده، او دا خو هم چې شي ده 25 سانتی ده. بل ګرانو زده کوونکو، ځانګړتیاوی دا و چې د جسم اوږدوالی مساوي ده له چی سره؟ د تصویر اوږدوالی سره. که چیرې دلته موږ تاسو د جسم اوږدوالی اندازه کو، د جسم اوږدوالی دلته اندازه کو 9.5 سانتی متره، همدارنګه راسئ د آینې له منځه وګورو، کله چې د آینې له منځه ګورو، د تصویر فاصله به فکس هموغومره څه شی وي؟ 9.5 سانتی متره وي. بل ګرانو زده کوونکو، بل ځانګړتیاوی دا ده، څلورم ځانګړتیا چې څه شی؟ متناظر حالت. کله چې موږ تاسو آینې مخې ته درېږو، هندارې مخې ته درېږو، او غواړو چې خپل ویښتان ږمنځ کړو،
همدارنګ خپل چهره وینو. کله چې موږ تاسو خلاص وړاندې کوو د آینه طرف یې خواته موږ ته چې شی راځي چاپ لاس وړاندې کیږي، دغه حالت ته د متناظر حالت شوی متناظر حالت ویل کیږي. نو ګرانو زده کوونکو، دا تیرنی درس تجربه وه چې موږ په هغه کې وخت نه درلود چې هغه ترسره کړو. نو اوس هم چه وکړل دغه تجربه هم سر ته راورسوو. نو خدای وکړي چې له دغې تجربې نه تاسو ښه زده کړه کړې وي. په ادامه د درس ګرانو زده کوونکو، په دې تجربه باندې خو انشاءالله پوه سوئ. نو اوس راځو ګرانو زده کوونکو خپل اصلي موضوع ته، متلاقي هنداره. هنداره په تعریف باندې خو موږ تاسو پوه سولو چې هنداره څه شته وایي. هغه سید قلی سطحه چې نورې په منظمه توګه چشه کوو، منعکس کوو یا غبرګون ورکوو، هغې ته موږ تاسو هنداره هم ویلو. نو ګرانو زده کوونکو، هغه دوه هنداره چې په خپلو منځو کې یوه زاویه جوړه کړي، هغې ته د متلاقي هنداره په نامه سره چشه کوي، متلاقي هنداره په نامه سره یادي. دا دوه هنداره لرو ګرانو زده کوونکو، که چیرې د دوی ترمنځ یوه زاویه، دا دوه هنداره دي، که چیرې د دوی په خپل منځ کې یوه زاویه جوړه کړي، دغو دوو ته چې یوه زاویه په خپل منځ کې جوړ کړی دی، متلاقي هندارو په نامه سره څه شی کوو یادوو. ګرانو زده کوونکو، متلاقي هندارو کې د تصویر تعداد پیدا کول لپاره یو فرمول موږ تاسو په استفاده کوو چې هغه ان مساوي ده 360 تقسیم پر الفا منفی یو. ان د دغه فرمول په واسطه باندې موږ کوای سو جسم یا د تصویر تعداد د دوو هندارو په منځ کې څه شی وکړو پیدا کړو. اوس د مثال په توګه ګرانو زده کوونکو، که چیرې د دوو هندارو ترمنځ الفا مساوي ده 45 درجو سره وي، څو درجو سره؟ الفا مساوي 45 درجو سره وي، نو تاسو د تصویرونو تعداد د دوو هندارو په منځ کې څه شی کې پیدا کړئ. نو دا نظري په توګه کار کوو، ان مساوي ده 360 تقسیم پر 45 منفی یو. اوس ګرانو زده کوونکو، که 360 تقسیم په 45 کو او یو شکه تفریق کو، نو موږ ته څه شی لاس راکوي؟ موږ ته ان د تصاویرو تعداد موږ ته په لاس راکوي. ښه ګرانو زده کوونکو، که چیرې 360 تقسیم پر 45 کو، دا به څو سي؟ اته منفي یو. نو ان به مساوي سي له څو سره؟ اوو سره. همدارنګه که چیرې موږ زاویه کوچنۍ کوو، کوچنۍ کوو، د تصویرونو تعداد مو څه شی کیږي؟ زیاتیږي. څومره چې زاویه د دوو هندارو ترمنځ څه شی کیږي؟ غټیږي. د تصویر تعداد به څه کیږي؟ کمیږي. څومره چې زاویه د دوو هندارو په منځ کوچنۍ کیږي، هماغومره د تصاویرو تعداد، د تصویرونو تعداد څه شی کیږي؟ زیاتیږي. څومره چې تصویر د آینه ترمنځ زاویه لوی وي، یعنی 130 درجه سي، بیا هغه وخت موږ څه شی لرو؟ موږ د تصویر تعداد به یو وي، ځکه یو دانه تصویر، ځکه دا دوه آینه په یو آینه بدلیږي. که چیرې ښه ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې نه چې نورو ته شاته لاړ سو، راځو دغه تجربه څه شی کوو په عملاً توګه سر ته رسوو. که چیرې موږ دغه خپله شمه راواخلو، که چیرې شمه موږ راواخلو او دوه هندارې څه وکړو، د دې ترمنځ هندارې په یوه زاویه څه کوو؟ په یوه زاویه یې کېږدو. مثلا زاویه مو څو درجې وي؟ 90 درجو سره وي. 90 درجه زاویه په نظر کې ونیسو. د دې شمې تصویر به څو دانو ته ورسیږي؟ ګرانو زده کوونکو، که چیرې موږ یو شمه راواخلو او دوه هندارو ترمنځ زاویه 90 درجو ته ورسوو، په دغه حالت کې د موږ او تاسې تصویر تعداد به څومره معلوم سي؟ موږ او تاسې عملا دلته ګورو تصاویر تعداد به څو سي؟ درې تصویر به موږ به وینو دلته، یو په دې آینه کې، یو په دې آینه کې، یو به څه شی په کوم حالت کې؟ یو به د دوو آینو په منځ کې به ولیدل سي. نو که چیرې موږ او تاسې دغه عملي تجربه هم لاړ سو، په نظري توګه هم څه شی کو؟ په نظري توګه هم اجرا کو. په نظري توګه که چیرې دلته ولیکو چې الفا مو مساوي له څو سره وي؟ الفا مو مساوي له 90 درجو سره وي. الفا مو مساوي له 90 درجو سره وي، نو دلته به 90 وضع کوو. صفر به د صفر سره خلاص، ان به مساوي سي څلور په نهه کې، څلور منفي یو،
ان به مساوي څو سره درې تصویرونو سره لکه څنګه چې موږ تاسو په عمل کې هم ولید چې د ان تصویر تعداد په عمل کې څو دانی وو څلور دانی یو په یو آینه کې بل په بل آینه کې او یو دم د دوه آینو په منځ کې وو یعنی درې تصویر وو نو په نظری توګه هم موږ کوای شو چې د فرمول په واسطه باندې لاسو عملی توګه دوه دانی آینه راخلو او یو بل سره نوي درجه زاویه ورکړي دغه تصویر تعداد چای کو معلومه وو ګران زده کوونکو کچېرې د دوه آینو ترمنځ زاویه صفر درجه وي ایا داسې حالت تاسو پروسه لیدلی او بعضی زده کوونکي وایي چې بالکل مو لیدلی کله چې تاسو سلمانیو ته ځئ خپل ویښتان جوړوئ ګورئ چې یو دانه هنداره مخې ته یو دانه هنداره څه شی ده شاته داسې څه شی وي په موازي توګه یو بل سره تړلې وي که کله چې موږ او تاسې په دغه قسمت کې کینو چې سلمان خپل موږ او تاسې سر جوړوي نو موږ او تاسې لایتنایي تصویر څه کوو شاته او مخې ته ګورو ځکه د دوی ترمنځ زاویه صفر درجه کله چې زاویه صفر وي د تصویر تعداد څو ته رسیږي لایتنایي ته رسیږي نو ګرانو زده کوونکو راځي د هندارو ترمنځ زاویه تغییرات څه شی کوو د هندارو ترمنځ زاویه تغییرات محاسبه کوو چې موږ تاسې اصلي درس موضوع هم ده که چیرې موږ دوه هندارې ولرو دوه هندارې موږ تاسې ولرو چې دوه هندارو ترمنځ زاویه څه شی وي تیتا وي دغه دواړه هندارو ته موږ څه شی کوو دوه نارمال رسم کوو ښه که چیرې د فی زاویې لاندې یوه وړانګه راسي په لومړۍ آینه کې یا امیاو آینه کې څه وکړي ولګېږي چې نارمال سره زاویه څه وي فی وي نو دغه منعکس کېږي او راځي څه شته دومه آینه باندې لګېږي چې دغه زاویې ته موږ تاسو څه وایو گاما زاویه نوم ورکوو دغه زاویه نوی منفی فی په نظر کې نیسو ځکه دغه زاویه هم چه شی ده فی زاویه سو نوی ونه چې دغه عمومي زاویه ده له نوی ونه دغه فی چې کم کو موږ ته دغه زاویه لاسره کړي یعنی نوی منفی فی دغه مو تیتا زاویه سو ګرانو زده کوونکو دا گاما او دا هم چه شی نوی منفی فی ګران زده کوونکو که چیرې په لومړۍ آینې کې کومه شعاع لګېدلې که دته موږ امتداد ورکو او دغه وړانګه چې منعکس کېږي په دوم آینه کې که دغه دواړو ته د آینې شاته موږ امتداد ورکو دوی یو بل څه شی کېږي په یو نقطه کې سره قطع کېږي دغه زاویه که چیرې موږ تاسو د الفا زاویه او د خارجي زاویه موږ تاسو په بیتا وښیو نو موږ راځو دغه زاویه ته تغییره څه شی کوو دلته لاس راوړو لومړی ګران زده کوونکو موږ تاسو چې لاس راوړو هغه گاما لاس راوړو دوم الفا او دریم هم چه شی بیتا زاویه چه شی کو په لاس راوړو نو ګران زده کوونکو لومړی د گاما د لاس راوړلو لپاره موږ تاسو د مثلثاتو له قانون څخه پیږو چې د یو مثلث داخلي زاویه مساوي د څو سره ده مساوي ده له 130 درجو سره یعنی گاما جمع تیتا جمع نوی منفی فی مساوي ده له څو سره مساوي ده له 180 سره گاما جمع تیتا جمع نوی منفی فی مساوی دل چو سره؟ مساوی دل یو سلو اتیا و سره یه دستی لیکی چه گاما مساوی دل یو سل اتیا خپلا دغا قسمت چی شکو یه خواه تیرو منفی تیتا منفی نوی منفی فی دستیم لیکی شو چه گاما مساوی دل یو سل اتیا منفی تیتا منفی نوی و مثبت فی سره یو سلاتی اونا چه نوی لرسی نو گاما با مساوی شی نوی مثبت فی منفی تیتا دی گاما زاویه قیمت هم چشه که لاسه وست رازو چشتا دی الفا زاویه لاس راولو الفا موم دست تعریفه چه الفا جمع یو گاما دو گاما جمع دو گاما جمع دو ضرب نوی منفی فی دو ضرب نوی منفی فی یو نوی منفی فی دغه زاویه یو نوی منفی فی بلا زاویه ځکه دغه زاویه د دې زاویې سره او دا زاویه هم د دغه زاویې سره چې دا زاویه دې سره څه شی ده مساوي ده نو ګرانو زده کوونکو داسې لیکو چې دا مساوي ده له څو سره مساوي ده له 180 سره داسې لیکو چې الفا مساوي ده 180 د مساوات نه پلو ده د خاطر وړو منفي دوه ګاما منفي دوه ضرب نوي منفي
فی. نو الفا به مو ګرانو زده کوونکو مساوي سي له یو سلو اتیا منفی دوه ګاما منفی دوه ضرب نو یو سلو اتیا منفی زر منفی مثبت او دوه ضرب فی دوه فی سره دغه یو سلو اتیا به د دغه یو سلو اتیا سره څه شي خلاصي نو الفا به مو مساوي سي له څو سره دوه فی منفی دوه ګاما سره. د الفا قیمت مو څه شي کې؟ د الفا قیمت مو دو فی منفی دو گاما. سواز گران زکون که رازو دی چیشتا بیتا لاسترولل لپاره. بیتا یو خارجی مثلث خارجی زاویه ده. بیتا عبارت دلی چی کم زاویه چی خمون تاسی تعریف که وای دی خط یو خواه تا واقع ده. نو دا بوایی سی بیتا عبارت دلی حق زاویه چی خواه ده یو سلاحاتی ها درجه منفی زل ده منفی زاویه ده مجاور سره. نسی لیکو چی یو سلاحاتی ها منفی الفا سره. کچری دی الفا قیمت مونږ له دغه رابطې نه راواخلو دغلته وضع کړو نو د مونږ تاسې بیتا قیمت به په اخره کې مساوي له څو سره سي درې سوه شپېته منفي دوه تیتا سره. نو ګرانو زده کوونکو د بیتا قیمت هم لاسته راوړل د ګاما قیمت هم او د الفا قیمت هم څه شی کړ دلته لاسته راوړل. نو خدای کړي چې دغه ثبوت هم زده کړی وي. ضرور نه ده چې دا حفظ کوي، دا صرف د طریقه د ثبوت باندې پوه شئ. دغه ډیره مهمه ده، نور ضرور نه ده چې تاسې دا په ذهن کې وساتئ. په کتاب کې دا ثبوت شوی ده، تاسې کولی شئ له کتاب نه استفاده سره او د تختې د ثبوت نه په استفاده سره دا خپل مشکل څه شی کې حل کړئ. دا و زموږ تاسې د نننۍ موضوع ګرانو زده کوونکو چې تاسې ته ما در وړاندې کړ، تر بیا چې زه بیا حاضرېږم تاسې په لوبه بخښونکي خدای سپارم. ښاد او بریالي اوسئ. د الله په امان.